خان بابا تصور څه خاص خبر نه ده خاص خبره خو زبا ده چې کله نه مونږ دلته راغلي یو نه هغه پړونګي زل دلته راغلو ستا خبر هم صحیح ده ما هم چې کله خان بابا ولیدو نو زم لږ حیرانه شو خو داسې هېڅ خبره نشته چې ما او تا سره تعلق لري بیا هم ما ته خو وایه که نه اسی هغه د پټواري څه معلومات یې کوو پټواري ته څه معلومات زمونږ د للمې په ځمکه باندې څه لانجه وه او هغه پټواري چې کوم دی نو هغه زما کلاس فیلو دی نو خان بابا راغلو او ما ته یې ویل چې زه هغه ته ټېلیفون وکړم بس همدا خبره وه ما ته پته ده نامداره خبره نوره ده ته ملک عظمت دلته راتلل ته خطرې نه خالي نه دی